نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، دي نننی مجلس کې د صحابه کرامو د واقعاتو او د حالاتو په سلسله کې د یو زنانه صحابی حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی الله تعالی عنها حالات ذکر کولې کیږي. حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها په صحابیاتو یعنی زنانو کې او د اسلام په ټول تاریخ کې ډیره زیاته مشهوره او ډیره زیاته د اسلام په خدماتو کې ذکر کړې شوې زنانه ده. نوم د دې اسمو او د پلار نوم یې ابوبکر، مشهور صحابي او لومړی خلیفه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د هغه لور و ده. د هجرت نه 19 کاله مخکې د دې پیدایش شوی و. یعنی حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې په کومه موقع باندې هجرت کو نو په هغه وخت کې دا د 19 کالو وه. زبیر رضی الله تعالی عنه جلیل القدر صحابی دی، د هغوی دا بیبی وه او عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه جلیل القدر صحابی دی، د هغوی دا مور وه او حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها چې د مؤمنانو مور ده او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم بیبی ده، دا هغې دا خور وه. په دې اعتبار سره دا یو د عجیب شان او د عجیب شوکت والے بیبی ده چې دې ته دا خصوصیت حاصل لې چې خاون اغیم صحابی، پلار اغیم صحابی، نیکه اغیم صحابی او رور اغم صحابی، خور اغم صحابی، زوی اغم صحابی، ار اعتبار سره سمر رشتی چی دی دا ټول رشتی دا د دوی د صحابه سره جمع شوی دی. زکه پلاری ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ صحابی دی، نیکی ابو قحافه صحابی دی، خاوند حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ صحابی دی، او امدارنګی زوی چې کم دی عبدالله رضی الله تعالی عنہ صحابی دی، خور حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها دا صحابیه ده. نو د ټولو صحابه کرامو دا رشتې ورسره راجمع شوی دی او بیا د عامو صحابه کرامو هم نه، د رشتہ دارانو کې چې دا څومره صحابه دي دا ټول ډیر زیات د عجیبه خصوصیاتو او جو عجیبه شان والا خلق تیر شوی دی. اسلام راوړلو کې هم دې ته سبقت حاصل شوی دی. مورخینو لیکلی دي چې 19 کسان د دوی نه مخکې مسلمانان شوي وو، 13 نمبر مانی دا مسلمانه شوی ده. کله چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم هجرت کو نو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کور ته د غرمې په ټیم کې رالی، سخته ګرمي وه او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د دې خپل میشن نه او د دې خپلې منصوبې نه خبر کو چې الله ما ته حکم کړی دی، بس مکه مکرمه پریدو او مدینه منورې ته ځو. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د مخ کې نه دوه اوخي تیاری کړی وي او پته ورته چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته به دا قسم حکم کولې کیږي. د دوه درې ورځو د پاره توشه یعنی د سفر خوراکې تیارو. نو هغه توشه چې کله تیارېدله نو دی په یو تیلۍ کې واچوله او هغه کم توشدان چې وو د هغې د تړلو دپاره څه نو. نو پخوانی زمان زنانه به یو کپړه استعمالوله، په هغې باندې به دا خپله املا تړله. دغه د املا تړلو واړه کپړې ته په عربۍ کې نطاق ویلې کیږي. نو حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها ولله دا توشه تیاره کړله او په تیلۍ کې واچوله او چې د تړلو د پاره تار یا بله کپړه نه وه نو بس دا خپل نطاق را کولاو کو او دې په دو حصو کې تقسیم کو ویش کو، په نیمه باندې واپس ځان لملا او تړله او په نیمه باندې دغه توشه او تړله، دغه تیلۍ او تړله. د هغې نه پس دې ته ذات النطاقین د دوو نطاقو والا، دوو کمربندو والا دا لفظ ورته استعمالیږي او د صحابه کرامو په منځ کې دا په دې لقب سره مشهوره ده. عبدالله ابن زبار رضی الله تعالی عنہ د دوی زوی دی او ډیر لوی جلیل القدر او د شان او شوکت صحابی دی.
کله چې دی هجرت کو نو د هجرت په موقع کې د عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ د دی په خېټه باندې نو د مکی مکرمه نه مدینه منورې ته دا ټول سفر دی په حالت د حمل کې کړی او چې مدینه منورې ته دوی ورسېدل نو د ټولو نه لومبی ماشوم چې پیدا شوی دی پس د هجرت نه هغه عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ دی او کله چې عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ پیدا شو نو په دې باندې روایاتو کې راغلي صحابه کرامو باقاعده د الله لوی بیان کړه او د الله حمد بیان کو او ډیر زیات د خوشحالۍ اظهار یې پې وکړو ځکه د مکې مکرمې مشرکانو به هم دا خبره کوله چې دوی زموږ د بوتانو مخالفت کړی دی نو دا منحوس شو الیاز بالله اوس به د الله نعمتونه دوی ته نه میلاویږي او دلته به یهودیانو عیسایانو هم دا قسمه خبرې کولې نو چې ړومبی ماشوم پیدا شو دا یو ډیر لوی برکت او د الله یو ډیر لوی نعمت وګڼلی شو او صحابه کرام ډیر زیات بختور خلک وو چې ماشوم بیا پیدا شو بس ړومبی کار پیدا کو چې پغیږ بیې کو او فوری طور باندې بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم له راوړو حضور پاک صلی الله علیه وسلم به کجوره په خولې کې میده کړله او دې ماشوم ته بیا په خولې کې اچوله دې ته تحنیک ویلی کیږي حضور پاک صلی الله علیه وسلم له دا عبدالله رضی الله تعالی عنه هم راوړلی شو تحنیک مله وکړو او خپله لاړه مبارکه راواغیستله دې د حضرت عبدالله رضی الله تعالی عنه په دې خوله مبارکه کې واچوله چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم وفات شو د هغې نه پس خلفای راشدین هم وفات شولو بیا د یزید حکومت څه زمانه پس رالی او د یزید نه پس چې دی نو بنو مروان د دوی حکومتونه راله او دا بنو مروان چې کوم نو د دوی دا حکومتونه د اسلام د طرز او د طریقې مطابق نه و نو په هغه وخت کې ضرورت د دې خبرې و چې د دوی د دې حکومت مخالفت وکړی شي او د دې په مقابله کې صحیح درست او د خلفای راشدینو په طرز او په ترتیب باندې حکومت قائم شي خدا د صحابه کرامو سوچو او د شریعت مسلم دا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه په دې باندې پوره یو کتاب لیکلی دی چې کله په تا باندې یو حاکم رالی او تا کې دومره زور او طاقت او چې درست او ټیک انداز کې د ده د حکومت ختم کی او ټیک حکومت قائم کی نو بیا خو راپاسه بس د ده د حکومت ختم کا او درست او ټیک حکومت قائم کا او کدا کار مشکل او ګرانو او څه د فتنې روچتېدو خطره وه یا د مسلمانانو د کمزور کېدو خطره وه او د بار کافرانو د حملې خطره وه بس بیا دغه فاسق او فاجر حکمران د ده حکومت تسلیم کا او د ده د اسلام محنت او کوشش کوه او د اسلام په احکاماتو باندې عمل کوه نو د عامو صحابه کرامو رای دا وه چې یاره دې وخت کې اوس مونږ د بیروني چیلنجونو سره مخ او د بنو امیه ډیر زیات طاقتور خلک هم دي مسلمانان هم دي که د دوی مخې ته مونږ ودرېږو نو اسلام ته پکې نقصان ډیر رسي او مسلمانانو ته پکې خطره ډیره رسي نو هغوی به داسې ځان له ځان له انفرادي مخالفت کو خو باقاعده په میدان کې ونه درېدل او د هغوی د حکومت د ختمولو محنت او کوشش یې ونه کړو عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه دا ډیر زیات بصلاحیت سړی و بهادر انسان و او د ډیر لوی بهادر کورنۍ سره تعلق مو او په ده باندې د خلکو ډیر زیات اعتماد مو دا څومره چې اسلامي غټ غټ ملکونو ټول خلک د ده په حکومت باندې متفق کېدل اول په مدینه منوره کې د ده حکومت قایمولو یو محنت او کوشش وکړو چې دلته به اسلامي حکومت قایم کړم خو هلته پوره دا په دې کې کامیاب نه شو نو بس مکې مکرمې ته رالی او مکې مکرمې نه آغاز وکړو حرم شریف کې خپل حکومت قایم کو او منصوبې دا وه چې په قلاره باندې به زه د بنو امیه دا ټول حکومت ختم کما او درست او ټیک انداز کې به زه اسلامي حکومت قائم کما او په دې منصوبه کې به کامیاب شویم بې خو داسې وشولو چې د هغوی حاکم عبدالملک ابن مروان جوړ شو او عبدالملک ابن مروان ډیر زیات زیرک او ډیر زیات بیدار سړی و نو بس هغه د خپل لشکر مشر حجاج بن یوسف جوړ کو چې د دنیا مشهور ترین ظالم انسان تیر شوی دی او داسې ظالم انسان تیر شوی دی چې د هغه په دربار کې په صبر سره کم خلق قتل کړی شوی دی نو هغه 100,000 او 40,000 مسلمانان
چې هغه به راوستو په دربار کې بیتی په توره باندې سر ووهو. کم خلک چې په جنگونو کې وجلی دي او په سازشونو په تدبیرونو کې وجلی دي، هغه خلک د دې نه زیات و خطرناک، او په خلکو باندې د هغه یو روب او یو داب کېنولی شي و. ځکه چې د ټولو نه مخکې دوی دا ولېږو کوفې ته، نو د کوفې دا خلک داسې و چې دلته به د حکومت خلاف ډېر زیات سازشونه او تدبیرونه کېدل. البدا یوه نهایه کې د ده ټول تفصیل ذکر کړی دی چې دا کله هلته جومات ته راتو، نو په هغه وخت کې هم د حاکمانو طرز ده و چې ړومبی پروګرام به په جومات کې کېده او خلکو ته به بیان کو، او تر دغه وخته پورې ترتیب ده و چې جمعه به هم حاکم او ګورنر پړاووله او بیان به هم ده کو او د جمعې امامت به هم ده کو. نو حجاج بن یوسف ویلې چې ما ته دا نورې لارې بندې کړي، زه به د محراب د طرف نه په دروازې باندې راځم. چې دا کله رالی نو د محراب د طرف نه نو بس مخې په توره کپړه کې پټ کړی، او د تاریخ عجیب ترین خطیب دا تیر شوی. داسې خطابت، داسې تقریر چې د ده خطابت او د ده د تقریر اړو مثال نشته دی. عجیبه انداز کې به ده تقریر کو، ډېر زیات فصیح او ډېر زیات روانه ژبه دله ورکړی شوی و. نو بس لومبی تقریر خلکو ته دا وکړو چې زه وینم چې بس فصل پوخ کړی شوی دی او تیار دی، او بس د کټ کولو وخت راغلی دی. نو هغه خلک داسې د ټوق و مذاق شانتې خلک و، نو داسې اوازونه موازونه په مجلس کې وکړو، چا داسې کاڼي ماڼي هم داسې واړه واړه ویشتل. بس هغه خپل لشکر ته ویل د جومات دروازې بندې کړئ، د جومات دروازې بندې کړه دی، او ویل د ټولو نه سرونه ووخئ. نو شپږ اووه زره کسانو په جومات کې په یو ښار کې په یو کلي کې په یو ځل قتل کړه. نو بس بیا به د ده نه خلک یېرېدل. نو عبدالملک ابن مروان ده ته دا خصوصي مهم حواله کو چې ته به عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه د دا د لاس نه نیولې کلک مال راولي چې زما بیت وکړي او د خپل حکومت پریدي او ما تسلیم کړي، او که داسې نه وي نو بس چې سم ورسه کولی شي هغه ورسره وکړه. نو ده د عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه اول د تیارولو ډېر محنت او کوشش وکړو، خو هغه تیار نه شو. نو بیا د په مکه مکرمه باندې حمله وکړله، او داسې خطرناکه حمله وکړله. منجنیق په پخوا زمانه کې یو لینده به وه، او هغه لینده به داسې وه چې په هغې کې به ډېر لوی لوی ګټان او ډېر لوی لوی کاڼي په هغې کې ایشتلی کېده، او په داسې ترتیب سره به یې دا وضع کړې وه چې د دغې په ایشتلو سره به وور هم لګېده. د ده د مکې مکرمې نه یو خوا بل خوا منجنیق د یې نصب کو، او په هغې باندې دومره ګزارې په خلکو باندې وکړلې چې خانه کعبې ویرانه کړله، او د خانه کعبې دیوالونه مو سوځېدل، او خانه کعبه رام پریم وتله. د حجاج بن یوسف چې د اسلام دعوې کوله دا ټول کارونه وکړه. کله چې دا جنگ بالکل نږدې شو او دا سړی د مکې مکرمې ته دنده راننوتو، نو حالات داسې جوړ شوي چې د دنه دا خلک ټول بس روان شولو. ویل خو یې ځان ته مسلمان، خو بس ټول لاړه بس طاقت و قوت و، او لاړه د حجاج بن یوسف سره میلاو شو، او د الله فیصلې وي د خاندان خپل خلک هم لاړه. بس دا بالکل د شمار یو څو کسانو سره پاتې شو. په دې حالاتو کې چې د هر طرف نه د حجاج بن یوسف د لکونو لشکر د مکې مکرمې نه تاو، او لوی لوی ګټان برابرېدل په وینجني قماندې، او د خانقابې دیوالونه هم وران شوي، او خلک هم ټول تلي وو، او د هر طرف نه لارې هم بندې وې، او د افتو افتو نه خلک په قادسالۍ سره مخ و، خوراک څښاک او هیڅ هم چاته نه میلاوېده. نو د شپې په نیمه شپه په تکه توره تیاره کې د عبدالله رضی الله تعالی عنه رالې، او د خپلې مور حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها ته کېناست. اسماء رضی الله تعالی عنه ورته وویل چې په عجیبه شانتې وخت کې رالې، په داسې وخت کې رالې چې په دې کې خلک ټول د ګزارو نه یېرېږي، هر طرف نه چې دی نو کاڼي راورېږي، او د لوږو د تندو سره مخ دي، او ته زما خواله رالې. نو ده ورته وویل زه مشورې له راغلی. خو ده ته تپوس وکړو چې مور صحت دې څنګه دی؟ نو دې ورته په جواب کې ویل چې بیماره یمه، تکلیف کې یم. نو ده ورته په جواب کې ویل یاره مرګ څه راحت ورکوونکی سیز دی. دې خپلې مور ته وایي، یعنی مطلب دا دی که ته وفات شولې نو ښه به وي. او د دې وفات دا تمنا ده په دې حیثیت باندې وکړه چې پته وه ورته چې ما سره څه کیږي، نو پته نشته ته مې مورې، ته به زما دا مظلومیت به یا برداشت کی یا به برداشت نه کی. نو که په دې حالت کې چرته وفات شي نو دا به ښه.
لیکن حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته ویل الله دې نه کی چې زه وفات شم، ما دې الله هغه وخته پورې نه وفات کی چې ستا شهادت مې نه دی لیدلې، ما د الله نه غوښتي دا دي چې ما یا الله هغه وخته پورې نه مواجنه تر څو پورې مې چې دا خپل زوی شهید نه دی لیدلې، لہذا زه خو ستا د شهادت تمنا کوم، ته په ما خفه کیږه مه، او په کومه ورځ باندې چې ته شهید شولې نو زما به دا ارزو او زما به دا تمنا پوره شي او زه پې د الله نه صبر غواړم. بیا ورته دې عبدالله رضی الله تعالی عنہ ویلې چې خلک رانه ټول جدا شوي دي، او عبدالملک ابن مروان د حجاج بن یوسف په ذریع سره ما ته دا پیغام راسولی دی چې د حکومت نه دستره دا پرېږده بس، او زما په لاس باندې بیت وکړه چې څه غواړې دلته بیې درکړه، څومره مال غواړې، دولت غواړې، گورنری غواړي، د فوج مشري غواړي، کم وزارت غواړي، څه چې غواړي ټول ارزه به درکړم، خو دومره وکړه چې بس زما په لاس باندې سره بیت وکړه، ووایه چې دا هم باچا دی او دا حاکم دی زمونږه. کله چې ورته دا خبره وکړله نو په روایاتو کې راغلی دي فعلا صوتها، چې د حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها د آواز اوچت شو او بلند شو، او په جواب کې ویل اشان و شان وکا، ستا خوخه ده او ستا خپل حالت ته، یا عبدالله ای د الله بنده یې خپل نوم ولا استعمال کو، و انت اعلم بنفسک، او ته بس په خپل ځان باندې ښه پوهیږې، و ان کنت تعتقد انک علی حق، لیکن که ستا یقین دی چې ته په حق باندې، و تدعو الی حق، او ته خلق حق طرف ته رابلې، نو فاصبر بیا خو صبر وکا، و جالد او مقابله وکا، کما صبر اصحابک الذین قتلوا تحت رایتک، لکه څنګه چې هغه خلکو صبر وکړو چې ستا د جنډې د لاندې هغوی شهیدان شولو، او و انما ان کنت اردت الدنیا، او که ته په حق باندې نه وې او تا صرف او صرف د دنیا اراده کړې وه، نو فلبئس العبد انت، نو ستا په شان ته بیکاره سړی اړوشته دی. دا د تاریخ عجیب ترین الفاظ دي. حاصل د دې دا دی که په حق باندې وي او خلک دې حق ته رابلل، نو په دې صورت کې خو بس ته ودرېږه، صبر وکړه او مقابله وکړه، او څنګه چې نور خلک شهیدان شوي دي دغسې تم شهید شه، او که نه تا دا عرص دیله کړو چې زه باچا شم او دنیا ماته راملاو شي، نو بیا خو ستا په شانتې اړو بیکاره سړی شته دی نه. اهلکته نفسکا و اهلکته رجالکا، تا ځانم تباه کو او خلک دیم تباه کړه، ته به الله له جواب ورکې، تا د دنیا دپاره دا ټول عرص کړی و. نو ده ورته په جواب کې ویلې چې نه، زه په حق باندې یم او حق طرف ته رابلل کومه، او دا څه مې چې کړي دي دا مې د الله دپاره کړي، لیکن ما ته یېره دا ده چې دا به ما قتل کړي، دا سړی مې وژني، ژوندی مې نه پرېږدي. نو په جواب کې ورته فرمایل ذالک خیر لکا من ان تسلم نفسك للحجاج مختارا فليلعب براسك غلمان بني اميه، مړ دي کی کنه تا سبو کی او زندگی به دي ختمه کی، دا خود الله د دین خدي چې ځان حجاج بن یوسف ته حواله کی، او بیا د بني مروان دا کومره الکان تاسو ټوکی کی مزاق کی، او بیا دي قتل کی، استاد په دې سر باندې لوبي کی، د دین خو خدا ده چې تا قتل کی بس مرګ ته ځان تیار کا. نو په جواب کې ورته دې زوی ویلې چې زه مړ به میم کې، دا هم څومره خبره نه ده، خو د دې خبرې نه ایرېږم چې دوی به مې مسله کړي. د مسلې کولو مطلب دا دی چې غوږونه به مرانه کټ کړي، او پوزه به مرانه کټ کړي، او شونډې به مرانه کټ کړي، نو ډېر زیات به تر خفه شي په دې باندې، او ډېر زیات به زه بدنما ښکارم. نو دوی په دې وخت کې ډېر زیات عجیبه جمله استعمال کړه، او دا جمله داسې ده چې دا په عربو کې باقاعده طور باندې د متل او د یو ضرب المثل په طور باندې استعمالیږي. وی فرمایل الشاة المذبوحة لا یولمها السلخ، چې چیلی یو ځل الال شي نو سرمن او کاګل هغې له تکلیف نه ورکړه، چې یو ځل یې مړ کړلې او شهید یې کړلې، بیا چې در باندې څه کول، بیا خو دا څیزونه تا له تکلیف نه درکوي او تا له درد نه درکوي. نو په دغه موقع کې ده ویلې چې ما صرف او صرف د دې دپاره دا خبره تاسو کوله او مشوره مې کوله چې دا سیزونه زه ستانه واورمه، ورنه زما خپله اراده دا وه، د بزدلۍ دپاره مې دا خبرې نه دي کړي، ما ویل چې دا خبرې راته ته په خپله باندې وکړې او زه ستانه په خپله باندې دا خبرې واورمه.
نو اوس ورته مور الټه شوله پوه مور میندې دسی اول خود دسی بظاهر کمزوري کمزوري خبرې کولې نو هغوی حوصله ورکوله نو زده کې یو پوره اعتماد در اوچت شو چې هر څه ته تیار یم د بچیه زه په تا باندې یېرېږم هسې نه چې چېرته ته ناحق قتل نه شي په ګناه باندې قتل نه شي او په ظلم او په زیتي باندې قتل نه شي نو په جواب کې ورته عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ فرمایل کونی علی ثقه په دې خبره باندې ته اعتماد وکړه چې ستا دا زوی چې دی ده په زندګۍ کې چېرته د ګناه کار نه دی کړی د چېرته د بېحایي کار نه دی کړی د چېرته ظلم نه دی کړی د چېرته چاله دوکه نه ده ورکړې د چېرته معاهده نه ده ماته کړې د چېرته د الله په مرضۍ باندې بل څه څیز ته ترجیح نه ده ورکړې بس ما کې دا صفات موجود دي دا څومره عجیبه صفات دي او داسې اعتماد سره سړی داسې وخت کې وایي چې مرګ ورته بالکل مخې ته دی نو ته په دې باندې اطمینان وکړه ګناه مې نه ده کړې بې حیایي مې نه ده کړې ظلم مې نه دی کړی دوکه مې نه ده کړې معاهده مې نه ده ماته کړې او د الله مرضی مې کلم نه ده پرېښې هر ځای کې مې د الله مرضی له ترجیح ورکړې او دا خبرې د دې دپاره نه کوم چې په خپل ځان صفت کوم او ځان راته بزرګ او نیخ ښکاري دا خبرې د دې دپاره کوم چې ته په دې باندې مطمئنه شي او ستا زړه ته په دې باندې اطمینان میلاو شي او صبر میلاو شي دې ویل ټیک ده چې ستا داسې حالت دی بس تا له مرګ د ټولو نه ښه څیز دی تیار شه مقابلې ته نو بیا ورته وایي سر راښکته کا چې ښکل دی کمه نو نظر یې په دغې وخت کې کار پرېښې و نو چې سر یې ورته راښکته کړو نو داسې لاس یې پرا کاګل ورته ویل دا اخري لاس لګېدل دي تا سره د دې نه پس به په ژوندینی باندې تا سره لاس ونه لګو نو چې لاندې ولله په دې بدن داسې لاس را کاږو نو زیره یې اچولې وه د اوسپنې کم لباس چې نو چې کله یې زیره اچولې وه نو په هغه وخت کې دې ورته وویل دا دې څه اچولی دي نو دې په جواب کې وویلې حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ چې دا خو مې زیره اچولې ده یعنی د اوسپنې لباس مې اچولې ده دا وی د څه دپاره دې اچولې دی دا خو یې د جهاد او د جنګ یو ضروري څیز دی دا خلک اچوي وی نه بچیه څوک چې شهادت طلب کوي ازان نه د اوسپنو لباسونه نه تاوي زما یو خبره وی منی دا ورته ویل دا زیرې میرو گزار کا د دې په ځای باندې څه چې الوکه چې غټ پرتوګو اچوه د دې وجې نه چې ته حمله کې نو د اوسپنې په دې لباس کې حمله صحیح نشي کولی او چې ټوپ وخې ټوپ هم پکې صحیح نشي واخلې حرکت هم پکې صحیح نشي کولی مرګ چې راځي په دې باندې نه منی کېږي دقسې لباس کې لاړ شه او دا پرتوګ ځکه غټ واچوه که راپرې وتی او د تورو گزار در باندې وشو د غشو گزار در باندې وشو نو په دغې حالت کې به بې ستره کېږي نه د ویل ټیک د بس هغه زیرې هغه ځای کې گزار کړله او په دغې حالت کې د دغه ځای نه دا روان شو بیا چې کله جنګ وشو څه وخته پورې جنګ وشو او چونکې دار طرف نه خلکو محاصره کړې وه او د لکونو خلکو سره د شمار د لس دولسو کسانو مقابله وه لس دولسو نه دا کسان د عبدالله ابن زبیر په دغې وخت کې سیوان و نو عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ شهید کو او بیا داسې چل وکړو چې د مکې مکرمې په چوک کې سولی باندې لټکاو کړو سولی یو لرګی به و او په هغې به مړی ځوړندولی کېدل بیا دوی وویلې چې یاره د دې نه به بدبوی شروع شي نو د ده د عظمت به په خلکو کې ختم شي لیکن د هغه نه خوشبویانې خورېدلې نو حجاج بن یوسف ډېر ظالم و هغه داسې چل وکړو چې شا طرف ته د ده د جسم پسې شاته مرداره شوي او څخا شوي چیلۍ وتړله چې د دې دا بدبویانې به خورېږي خلک به وایي چې دا د عبدالله ابن زبیر نه دا بدبویانې ځي خو د الله شان ده و چې د عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ د جسم نه داسې خوشبو تلله چې د چیلۍ مرداره شوي هغه بدبوی هغې کې بالکل ورکه شوله هغه چا نه محسوسوله او بیا د دې نه پس خلک تماشې ته ولاړو چې دا غزوان زلمی زوی و دا شهید شو دومره په ظلم سره او دا بوډۍ مورې ده او نظر یم کم دی نو دا خبر کړی شو چې زوی دلته شهید کړی دی او په چوک کې ځوړند کړی دی نو دا زر راووتله او کتابونو لیکلي چې حجاج بن یوسف په خپله دې تماشې ته ولاړو چې زه ګورم چې دا مورې جړاګانې وکړي چې دا زړه پرې لګیا څه عجیبه شانتې ظالم انسان و ده ویل چې دا مورې جړاګانې وکړي او خفګانونه وکړي بس زما به دا سینه ایله یخه شي خو چې کله دا راغله او داسې ودرېدله او دا ځوړند وبره وی د دې شاه سوار د کوزېدو وخت نه دی راغلی ته به تر څو پورې په سواري په دې اسمان دی
یعنی د بهادر یو عجیب شانتی کلمه ادا کړل چې د دې شاه سوار وخت قریب نه دی چې دا اوس راکوشي تر اوسه پورې دا لا ګرځي په دې باندې. نو حجاج بن یوسف په هغه موقع کې ویلې چې ټولې دنیا ته مې شکست ورکو خو دې ښځې ماله شکست راکو، د دې دا خبره دا زما په دې سینه کې داسې خنجر دی خاخ کو. ما خو ویل چې دا به آه و زاری وکړي او جړاګانې به وکړي او د خفګان اظهار به وکړي، داسې عجیبه شانتې زنانه ده. بیا د هغې نه پس حجاج بن یوسف ورته ویلې چې دا دې ماله راوستلی شي، فوج یې ورپسې ولېږو. دی ویل هېڅ ضرورت نشته دی، زما څه ضرورت دی چې زه حجاج لزم، حجاج څوک دی؟ زه حجاج وړو پېژنه مانه. چې ډېره زیاته مجبور شو نو دی حجاج په خپله فیضار راوغست چې زه په خپله ځم. او دا هم دی لته چې اوس دا بیا ماته څه جړاګانې مړاګانې وکړي چې دا زړه مې پی یخ شي. نو چې رالی نو ورسره کېناستو، نو لومړۍ خبره یې دا وکړله چې د الله د دشمن سره مې څنګه سلوک وکړو. د عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه یادو چې د الله د دشمن سره مې څنګه سلوک وکړو. نو دی ورته په جواب کې ډېر زیات عجیبه خبره وکړله. دی ورته په جواب کې ویلې چې دنیا دې ولله تباه کړه او آخرت یې دلته تباه کړو، تا غله دنیا ختمه کړه، د دنیا ژوند دې ولله ختم کړو او هغه ستا د آخرت د تباهۍ سبب او ذریعه جوړ شو. بس دا دې وکړه، نور دې هېڅ سم ونه کړه. هغه خو دې دې دنیا کې دې فانی ژوند کې دې عارضي ژوند کې دې هغه ته نقصان ورسو او ځان له دې آخرت تباه او برباد کړو. بیا دې حجاج بن یوسف داسې وکړه چې عبدالملک ابن مروان ورته وویل چې بس دا لاش کوز کړه، بس ته نورې مه ځوړنده وه، صحابي دی. نو دا لاش ده راواغیستو او دی د یهودیانو په ادیره کې وارتو. نو حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها د چا په زری سره دا لاس روچت کو. نو چې وی کتو نو د حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ ار یو جوړ مات شوی، دومره ظلم پکړی شوی و خولې شوی ټکولې شوی چې ار یو جوړ د بل جوړ نه جوړو. نو دی دسی په لاسو کې پیدا یو یو جوړ کتو او په دغه وخت کې ویل الله سر رحمتونه نازلیږي په داسې مظلوم انسان باندې، څومره بختور سړی دی، څومره لوی اجر حاصل کو او څومره لوی ثواب حاصل کو. دا تذکره دی په دغه وخت کې وکړله او یو افتم لا نه وه تېره شوې چې دا وفات شوله، ځکه دې دعا دا کړې وه چې زه د دې زوی دا شهادت او دا ارس ټول په خپله ماندې وینم، د هغې نه پس بیا زه مړه شمه. د دې نور هم ډېر زیات عجیبه عجیبه خصوصیات دي. شپږ اویا احادیث، شپږ پنځوس احادیث د دوی نه نقل کړی شي، شپږ پنځوس احادیث دا ډیر زیات احادیث دي. او د ډیرو لیو لیو صحابه کرامو نه دومره احادیث نه دي نقل، ځکه صحابه کرامو په احادیثو بیانولو کې ډیر زیات احتیاط کو، لیکن چفن احادیث مبارکه د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم نه دي نقل کړی دي. یو حدیث مبارک راغلی دي، دا وی یو ځل په مدینه منوره کې نور تندرونیو، نو بس اذان وشو چې صلات و جامعه مونځ لراشي. نو چې مونږ کله لاړو نو زوی پاک صلی الله علیه وسلم ډیر زیات اوږد مونځ شروع کو. ما ویل چې رزه سلام واړو مو ایسته لاړه شم، دومره اوږد مونځ نه شم کولی. خو چې داسې یو خوا مې وکتل نو یو پیړه ښځه مې خوا کې ولاړه، نو چې دې بل طرف ته مې وکتل یو نری ښځه ولاړه. نو ما ویل چې که تندرستی او پیړوالی مانی نو په کار داده چې دا ښځه وتښتي، او که کمزوري مانی نو په کار داده چې دا ښځه وته نه دا ښځه تختي او نه دا ښځه تختي، نو ته ولې تختي؟ نو بیا پر مای دومره دا مونځ اوږد شو چې زه را پرېوتم او بې هوش شو، د ډېر زیات قیام د وجې، حالانکه هغه وخت کې پیغلتوب. او بیا مې داسې چلو کو چې اوبه مې راواغیستلې، ابه مې ځان ته په دې سر باندې اړولې چې هوش کې رالم چې بیا بې هوشه نه شم. نو زوی پاک صلی الله علیه وسلم سره دومره اوږده اوږده مونځونه یې کړي دي. حق ګویي خو د دوی یو صفتو څنګه چې د دې تذکره وشوله، او یو ځل داسې وشولو چې حجاج بن یوسف کله بیان کو نو دی ویل ما د ممبر ته لږ نږدې کړي چې زه واورم چې دا څه خبرې کوي. نو هغه په ممبر باندې زر دا خبره شروع کړه چې اسماء رضی الله تعالی عنها ولیدله چې ستا زوی چې کومو نو هغه الحاد په مکه مکرمه کې شروع کړو، دا الله نافرمانی او بغاوت شروع کړو. نو په جواب کې ورته دا ودرېدل او په ډک جومات کې د ټولو لشکرو په مخ کې ورته ویل چې ته غټ دروغجنې، دا خبره ټیک نه ده. هغه چې و نو صائم النهار د ورځې به روجې نیملې، وقائم اللیل او د شپې به عبادت کو مونځونه به کول. او بیا وفرمایل چې ما د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم نه په خپله اورېدلی چې به بنو ثقیب کې به دوه خطرناک خلک راځي.
یو به پکې دروغجن راځي او یو به پکې ظالم راځي. نو دروغجن خو مونږ لیدلی وو چې مسلمه ابن کذاب وو چې د پیغمبرۍ دعوی کړې وه، او هغه ظالم چې هغه تی په ډک مجلس کې ورته وویل چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ستا متعلق پیشنګویي کړې ده، ته هغه ظالم یې. کله چې دا راواده شوله حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ ته، نو حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ په هغه وخت کې یو غریب صحابي وو، نو د هغوی اوخو یو او یو اسو، د هغه اوخ او د هغه اس ټول خدمت به دی کو، هغې له خوراک راوړل، هغه تړل، کلاوول، له عرض او عربو به څه کول، څه داسې خوراکونه به په سارو معنی نه کول، باغونو کې به ګرځېدل او د کجورو د اډوکي به راټولول او دا به ټکول او دا به په دې اسونو باندې خوړل. نو روایت کې دام راغلی دي چې یو ځل زه ډېر لرې باغ ته تللی وم، او یو ډېره لویه ښکرۍ چې ډېر لوی بوج و دا ما د دې اډوکو نه ډکه کړې وه، او را روانو وم. حضور پاک صلی الله علیه وسلم په اوښ باندې را روان و، نو د اس نه کوشو او ما ته ویل تا سره بوج هم دی او ته سفر هم نشي کولی زنانې، ته اوښ ته اوښ یې چې زه به داسې پیدا لاړ شم. نو دا فرمایي چې ما د دې خبرې نه شرم وکړو چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم دې پیدا رواني او زه دې په اوښ باندې د پاسه ناست یم. نو چې کور ته راغلم خاوند ته مې ویل، نو خاوند راته ویل چې شرم خو دې کو، خو بوج اوچتول دا خو هم څه دي که نه، بوج به دې ولله ورکړی وی چې بوج یې دلته راوړی وی. بیا فرمایي چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې د دوی پلار و، نو ده داسې چل وکړو چې ما له یو غلام راولېږو چې دا به ستا د دې اوښ او د دې اس خدمت کوي. نو فرمایي که په انما اعتقني، زه ګویه زه ازاده کړم، ما خو ډېر سخت ژوند و د جیل یې را ازاده کړم، د غلامۍ نه خلاصه کړم، او ډېر زیات راحت او سهولت یې راته ورس. کله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هجرت کو او هجرت وشو، هغوی لاړه، نو دا پلار چې کوم و ابو قحافه دا لا مسلمان شوی نو، نو دا بچی ول لټول راټول کړو، وی ګورې ستاسو دا پلار ډېر ظالم دی، مونږ ته بدنی نقصان هم ورسو او مالی نقصان هم ورسو. بدنی خدا چې ډېر لوی تکلیف را لره کو لاړې، او مالی دا چې ټولې پیسې هم د ځان سره ویوړ، نو دا ډېره زیاته هوښیاره وه، دې کاڼي راټول کړو او په هغې د پاسه یې کپړه واچوله او پلار نیکې راوستو او لاس یې ولله په هغې راکاږه غړوندو هغه وخت کې. ورته ویل وګوره دومره سی مونږ ته پرېښي دي، بس هغه ویل ټیک ده چې پیسې در سره پرېښي، په خپله چار څه کې دي کې، خو ما خو ویلګینې چې پیسې یې در نه ټولې وړي. نو دا هم د دې یو تدبیر و، یو طریقه وه چې دی وکړله. پس زمانه کې بیا پیسې دې لږ داسې محفوظولې، غریبه وه، شمارلې بیا جمع کولې بیا، او بیا به د هغې نه پس خرچ کولې. حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده چې دا پیسې جمع کوي بیا خرچ کوي. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته ډېر زیات عجیبه نصیحت وکړو، ورته فرمایل پیسې چې کومې دي په شمار شمار مه لګوه، بیا به الله هم په شمار شمار درکوي، او تیلې ته مه تا واخه، ګدی مه، که تا داسې ګدلې نو الله به په ورکړې کې هم تا سره داسې معامله کوي. نو د هغې نه پس دې کې سخاوت نور هم سوا شو. دا خپل زوی حضرت عبدالله رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما د دوو کسانو نه غټ سخاوتي په ژوند کې اډو لیدلی نه، یو مې دا خپله مور او یو حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ترور مې د دې خور، خو د دې دواړو سخاوت کې ډېر زیات فرق و. د عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها به چې سخاوت کو، نو په داسې طریقې سره به کو چې صبر راتله به ځان سره بیخي نه پرېښود، فوري به ایسته خرچ کول، او زما دا مور چې ودی به جمع کړه جمع کړه چې ښه به ډېر شولې به په یو ځل باندې خرچ کول. عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها چې وفا شو، نو د هغې په وراثت کې دې ته یو باغ میلاو شو، هغه دې په 100,000 درهم باندې خرڅ کړو. 100,000 درهم د دې زمانې کروڑونه روپۍ دي، لیکن په هغه ورځ باندې هغه ټولې پیسې صدقه کړې دي حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها، او په هغې کې ځان ته سم پرې نه ښودل. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره یو ځای دې حج هم کړی دی، او ټول عمر به بیا خلکو ته د حج هغه احکامات بیانول. حضور پاک صلی الله علیه وسلم په دې وخت کې دا چل کړو، په دې کې دا چل کړو، نو ګویا یو مذهبي او دینی رهنمایي دا به هم ډېر زیات کوله. او بهادری دومره وه چې په یو زمانه کې حالات خراب شولو، د غلو او د ډاکې خطرې وي، نو په هغه وخت کې به یو خطرناک خنجر د ځان سره ګرځو. نو چا دې تپوس وکړو خنجر ولې ګرځې، ته خو زنانه یې، ویل چې دا به د غل په دې زړه کې خښومه، دا مې دې له ساتلی دی، زمونږ کور کې د خدای غل راولي چې تاسو وینئ چې زه په دې خنجر باندې څنګه وخم. دا د دې بهادري وه. درې سره سره په عربو کې دومره شهرت او عزت و چې خلک به بیماران شولو، نو دې له به راتله، د دې نه به دعا اخیستله، او بالخصوص د طبي علاج به کو، او د طبي علاج به دا کو چې اوبه به په خلکو اچول.
ځکه حدیث مبارک کې راغلی وزوی فاک سسم پر مګ دا تبه چې دا دا وور دی دا تاسو په اوبو سره ختمه کوي. او وزوی فاک سسلم به ډېر تاکید کوو چې د دې علاج دا دی. یو روایت کې داسې هم راغلي چې وزوی فاک سسم وفرمیل چې د چا نه تبه اوزي نه نو د سار د مونځ نه پس او د نور ختو نه مخکې دا دې ودرېږي په روانو اوبو کې او د دې اوبو د رخ طرف ته دې مخکې کم طرف نه چې را روان دي او دا دې په دې کې یو څو غوپي اوخي ودې لامبې یو ورځ دې داسې وکړي دوه ورځې دې داسې وکړي په پنځه ورځو کې به دا ټیک شي که پنځه ورځو کې نهوي نه هلس ورځو کې به خامخا دا سړی ټیک شي او دا تبې به د ده نه ختمې شي. قاسم نانوتوي رحمت الله علیه به چې ټول عمر بیمار شو تبه به نور علاج به نه کو بس دغه په والا کې به یې لامبل د سار د مونځ نه پس او د نور د ختو نه مخکې او د اوبو رخ طرف ته به مخ کړی نو دی به هم خلکو له ده علاج کوو چې د تبې مریضان به راله ویل بس د دې علاج دا دې اوبه پرې واچوئ. او حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها والله د وزوی فاک صلی الله علیه وسلم یو جوبه مبارکه ورکړې وه نو چې کله به څوک بیماران شولو نو هغه به په اوبو کې وواله او نه چوړ به کړله او هغه اوبه به پسکلې. دې ته تبرک ویلې کېږي. تبرک یو درست او ټیک عمل دی د هغې په ذریعې سره به مریضان ټیک کېدل. دا د حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها د ډیرو لویو تفصیلي حالاتو نه یو مختصر خاکه وه. بنیادی طور باندې دین دپاره هر قسم قربانیانې ورکړي. امید ځان قربانی ورکړې، امید مال قربانی ورکړې ده. خو نمایه طور باندې چې کوم خبره موږ ذکر کړه او کومه خبره کوو هغه دا ده چې کله د دین د غیرت مقام راشي، د بهادرۍ وخت راشي، د ظالم مقابله راشي، د الله د دین تقاضا راشي، موږ خلک بس په خپلو بچو ډېر زیات خفه کیږو. او د حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها دا حالات په دې بنیاد کې یو بنیادی سبق دی چې د بچی ټوکړي ټوکړي کېدو ته هر څه ته تیار شوله خو د اسلام د احکاماتو وروسته کېدو ته تیار نه شوله. که موږ هم د خپلو بچو دپاره داسې سوچ وکړو، داسې فکر وکړو او د اسلام دپاره داسې بهادري او شجاعت زموږ په زندګۍ کې راشي نو په نفس او شیطان باندې به موږ ته غلبه حاصله شي او د دین اسلام په نشر و اشاعت کې به موږ ډېر خدمت وکړو. الله پاک دې موږ ټولو ته د عمل کولو توفیق راکړي. وما علینا الا البلاغ.